تسلا مهمه و افسوسنا خبر درکو کو هټ کې په یو زنانه باندې د تیزاب او حمله شویرا زنانه په تشویشناک حالت کې هسپتال ته منتقل کړې شویرا د متاثر شوې زنانه مور ویل دي چې نامعلومه تنانو کور ته داخل شوې دي او د دغه زنانه په مخ باندې تیزاب شیندلې دي پولیسو وینا ده چې د متاثر زنانه په خبر په د مور په میدیت کې د اف آی آر درج کړې شویرا د پیښې تحقیقات روان دي تاسولا مهم خبر درکا او گوهات کې په یو زنانه د تیزابو حمله شویرا زنانه په تشویشناک حالت کې په خبر ته منتقل کړي شوی متاثر شوی زنانه مور ویل دي چې نامعلومه کسان کور ته داخل شوی دي او د زنانه په مخ یې تیزاب شیندلی پولیسو وینا ده چې د متاثر زنانه د مور په میدیت کې اف آی آر درج کړي شوی دی او د پیښې تحقیقات روان دي تفصیل معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه جی طاهر رشید تفصیل نه خبر کړي جی طاهر رشید تفصیلات نو خبر کړئ جی نور دا د کوهات پی اف افیسرز مس سرکاري کوټر وی چلته چې چته چې دغه شل کړه د جنې چې کوم د خپل مور او پلا سره اوسیده او د دې مور وینا تر مخه شپې مطلب د دې په خپل انګړ کې ودوه او لوري چې کوم د کمرې کې ودوه چې نسا په هغه چغه سوري شروع کړي او چې بار وته نو مخ چې کوم د هغه سجده لیو نور چې کوم جنې دا هغه په اندخمن حالت کې اول سی ایم ایچ ته او بیا کیڑی اسپتال ته منتقل شول ولې دلته د سہولتونو نشوالي له الوی چې کوم هغه لیډینګ اسپتال ته منتقل کړ شو پولیس چې کومه متاثره زنانه ده د هغه مور په مدیت کې چې کوم نه هغه اف آی آر درج کړی دی او نور پلټنې دي روانې دي په خپل نور زه دلته دا خبر وکم چې مطلب پولیس په خپل دغه پیښه ته حیران دي او حیران پدې وجه دي چې کوم ځای کې دغه زنانه اوسېږي نو هغه پی اف افیس سر مسته او انتهایی سیکور زیادی چې مطلب التا بهر ناسو کې نشی راتل او دا خبره هم چې کوم آن ګوند کې چې کوم خلک دي هغه هم دا کوي چې مطلب بهر نه د سه کسانو د تاګ راتګ یا د سه هغه نه دی نه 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 چې کوم هغه نه دی ملاوي شي خو بهر حال دا محل چې کوم دی د کوم متاثر جنې د هغه مور په مدیت کې چې کوم دی کانټ تړې کې اف آی آر درج کړی شوی دی او پولیس وینا تر مخه نو په لټنې روانې دي او دا اف آی آر چې کوم دی هغه فلحال نامعلومه ملزمانو خلاف دغه د مور څه بیان دی چې دغه نن څوک څه پیژنګلو شوی دا یا د دې څه دښمنی وا څه وجه باندې دی راغلی دی او دا سړ حمله پکې کړي نور د مور نه مور چې کوم بیان ورکړی د پولیس ته هغه بیان تر مخه د دې هیڅ اثر سره د دې دښمنۍ نشته او هیڅ باندې د دې شک هم ان دې ګرځول چې مطلب چې باندې شک کوي مور دا وینا وکړل چې کوم اف آی آر کې هم دا هغه بیان درج دی چې مطلب د خپل کور کې او د خپل انګړ کې او د کوم لور دا اصل کلنه هغه خپل کمره کې او د او ناڅاپه چې کوم د لور چغه شروع کړي او چې کله هغه کمرې نه بار وته نو مور وینا دا چې لور چې دا هغه په تیزاب سوزیدلی و نور دینا پولیسو هم معلومات کړی دی خدای په چا باندې یاد سه شک یا سو کې په اف آی آر کې نومینیټ کړی نه دی فلحال چې کوم دوی وینا ده چې دوی کسان نه دی پیژندلی او اف آی آر هم فلحال چې کوم دی هغه نامعلوم زنانو خلاف درج کړی شوی دی ډیر مننه طاهر رشید تفصیل لپاره کوهات کې په یو زنانه د تیزاب حمله شوی دا زنانه په تشویشناک حالت کې په خبر ته منتقل کړی شوی متاثر شوی زنانه مور ویل دي چې نامعلومه کسان کور داخل شوی دی او د زنانه په مخ کې تیزاب شیندل دي د پولیسو وینا ده چې متاثر زنانه د مور په میدیت کې اف آی آر درج کړی شوی دی د پیښې په حواله تحقیقات روان دي